राजा जी, राजा जी, राजा जी, दादा मंगा आपिस दे जी, दल तक कहने जी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। खा सेवेंटी मामा जबस्तासु तारुप दावरेदुन को सरकोमा द टोल नंबर के खुरा दावा है स्तासु नुम संगे दे जी। डेरा मेरा बानी स्तासु दुमर तपोस जमा वो जमानुम खबर और पर होते दो देर रोजी बीमार हूँ माँ खुबिया खावा कारी से पर आ गए उसे दम कम अलहमदुल्ला जमानुम बिल्कुल ठीक ठाक दे जी। नसीब जमा मतलब दा नहीं दे तसु पर सुनुम या दे गई मतलब सो यार दा सनामा अखली नो दसी वाया का ना मला चेरा ता पसनम खलक पे जेनी नो जमानम खबल ले खो द डेरे मिनी ना खलक माता 70 मामा हो या वजह दा 70 होता तो पखपर पता दा 70 पहुंच माने जमा शौर है मा नो जक पर 70 मामा माने मा खलक याद है उपदिन उमरा सा खबर गई आ उपदिन उम में बली खान 70 मामा दर तो हुआ जी। तसु पदे 70 वाइन दी दे उस पूरी सुमर वजन वड़े दे मतलब दा सुमर वजन बर्दाश्त के वाले शी तसु दा 70। हाँ जी डेरे मैंने ना दा 70 चीते जी ना हो डेर वजन ना बर्दाश्त कई दे मारे जरिए से वाड़ा वाड़ा कारण कौन रखा मिसाल पतौर बांधे कदे मारे जो ट्रेले रखा गा ट्रेली में भी जी ट्रकों ने भी रखा गा दगा शान हो चल लड़ते नहीं मारते नोर तो वाड़ा वाड़ा गाड़ी खोल पलास मैंने मुँह चते और देने अलावा वाह मीखी दा पियम कल ना कल चलते जरूरत ही दा पियम उड़ा दादा हाथ पूरे मतलब दारे जी दवा ने जुगा नोड़ी नोर तो सी शिपा का सफाई उधर बने माँ बोली थी बने मैं खास से वंटी मामा अस्तास को बाव आके द चिपे दे ड्राइविंग की डेर ज्यादा तजुर्बा भी आउ तास तो पता दा ची डेर ज्यादा एक्सीडेंट की डेर जानू न जाए की नू कता सु दे कतुन को था लग हुआ है ची अखपल उसूल और तो बयान की ची बे एक्सीडेंट ने की अस्तास डेर ज्यादा तजुर्बा दा। हाँ जी नो तास खबर हो बिल्कुल पगुल बदला अगर चे वो सने लकान न उसूल पेज नहीं हो न उसूल पालो गई हो बाहर हाल जबरदा खबर होगा मुखर गाड़ा प्याजा था कमनो 70 उसूल ची जमा कम तजरबे जमा शिवी जिन दोनों बल चैनिश था 70 से पारा वाला नहीं खबर दादा चित कला 70 स्टार्ट की नो खो मजेदार दो अड़क पे बहुत सारे गए मीटर दो पूरी चित जिन को खो बन बदा रवानी अदे न पासो बेचिकला लाड़ से हो ताला चरता पे गाड़े मखिले रहती नो गए तो खूब उतरे के दाखो कारा खबर आदा और देने लगा चे मोड़ रहा है बाकी की गाड़ी अखकारी ने मोड़ को गस साइड बांधी या पखई साइड बयो तरफ से मोटरसाइकिल उतरे और कुछ बसे वो बगोरे के गाड़े वो लाड़ो लाड़ बसे कटरे और पके तो पोस्ट बुद्धि हो गई तजे घन सी कागा न तो ब्याह बतजे कत बस तब सबर हो गई जगह लाड़ से ब्याह बतजे दगा शान नोरो बलू सुले दादी चे 70 तक चले नु पति की जिसमर स्पीड दे अदेना बता कम न जे दगा स्पीड बख पूरा तो लगे हो बिया तो दे सारा सारा खबरदार है जिकल मोड़ रहा यो कार बता दें कि रवानी की या रवानी जिकम तरफ तस्ता मोटरसाइकिल कगीगी आगे तरफ सब होता आगे अखबार लगे मोटरसाइकिल देना काल्टी नहीं सी खास से वंटी मामा जई वा पुख्तो न बले लरमा हां जी तसु लग सबर हो कही दगा दे दा नोकर وعلیکم السلام ولکه د دې خورشه ها جی صاحب ما ته لارشه ها او دې مل منو د پاره چیر اورا چې سید راو زمون کلارشه 200 پیاله چې بر اوري او شپږ شری تر مزون و سره اوري نور د دوه کسان دي د زیات لغه نه کوي سید راو او دا ښه سه بو تاسو زمانه سره تاسو کاو جی خسته ونتی ماما پختنه خدا د چتا سو ډیر تیز ډرایوینګ کوي د هوا سره خبري کوي کنه ډیر زیات تیز دی نو دا ته وایي چې تاسو چرته اکسیډنٹ کړل دی تاسو مخې ته صحه دي سا او غیره خما خالق راغلی وي د چرته راغلی د تاسو ته حدیث وړي وړي حدیث وړي راځي بوتل سره والا او بل کال زه تل مړ ټایل بوتل سره والا نو چې کله دا ته ورسه د شمشي خان ته بوتل سره والا راځي دا ټریلر روانو شمشي خان ته خلک بوتل سره والا د پپس ګل کی روانو मतलब वर्ती है सुमा मावजी दर देना आवाज़ ना कुछ कल मिसन गेयर वर्क करो 70 उजात सो कुछ इधर ट्रेले दामन जी हुआ हनुसाम बाकी वरना ना बता खाते काबू होते हो पिंजल इस बोझे सिमट बागे की खराब सु ट्रेले पसे बांधी बांध सुआ अब द दूर ले के लिए वो गला फ्रंसेडर नुकसान है वो ना कहो चार ट्रेले मालिकान खबर के लिए अगम रहा नो जमा 70 को मतलब दारे चाहो ना खराबी हमार कर ट्रेले नुकसान रहा ना खावा अगा नुकसान है वो वेत भाई मुंगे बखपले टिको दारे डरे और गलती दा
زده سیونتی ته ولی لار نه پرېږدي. نو بهر حال دغه ځای نه زه بیا په ټاپ ګیر کې مطلب دار چې لاړم او خپل کالج ته ورسېدم، ډیوټي مې وکړه. خو خوا الله خیر که په دغه کې سورلی نه وې، ګنې نو غټ نقصان به شوی. خسته ونټي ماما، درته ووایه چې واقعا تاسو ډېر خطرناک ډرایوینګ کوئ، ډېر اکسیډنټ هم کړی دی، خو درته ووایه چې خطرناک اکسیډنټ تاسو کمې کړی دی خپل زندګۍ کې، لږ چې د هغې نه بل غټ اکسیډنټ تاسو نه کړی، که لږ دې کتونکو ته ووایه تاسو. خدي نو تاسو زما نه بل تپوس کوو د غټې حادثې. جی نو غټ حادثه خو ډېره غټه خو نه، خو بهرحال تاسو وګورئ په دې وړو حادثو کې دا غټ حادثه وه. د کراچۍ نه مې د بیلټۍ سامان را بار کړی، په سیونټي باندې را روان وم. څه ګنټه بنو شو کراچۍ نه را روان شوی وم. 45 منټ کې چې زه نو ښار ته را ورسېدم، پټلۍ باندې ګاډی روانو، یاره سیونټي نه مې چې ګیر ورکړ نو ډایرکټ لاړو. د ریل ډرایور ډبې وواله، د هغې نه چې بیا د بلې ډبې ته راتاو شو دا بلې وواله. نو درېمه ډبې چې والو نو خوا ریل ودرېده او ما مو تبریک واغستو. نو په دغه دوړو ډبو کې چې څه سامان وو نو هغه دوړه شوی وو. خلک پکې نو خدای پاک خیر کړی، خو دوړه شوه، دوړه شوه مړه نو، خو دوړه شوه که نه نو سمه دوړه شوه. نو خار ټول یو دوړه شو خانه، څه تقریبا د نیمې ګنټې پورې دوړه وه. د دوړې نه پاسو هلیکاپټر را ورسېدې چې زه بولتم لکه سیونټي ماما وي دا ته یې وي ته روغې ما وی یم. نو څه چلو شو مال څه چل نه شو، سمه مولي ډبې سره دا سیونټي ولګېدو. نو بیا هغه دغه ځای نه ویل را موټرسایکل لا اوچت کړه، را موټرسایکل مې ورګزار کړو چې ورو ختمه. نو تیرانې وو مردان له ګاډو پاډه کې کوز کړمه، ویل وس ځه. نو خو سامان ته څه نقصان نه ورسېدلی، هغه ویل دا ریل سرکاري ګاډی دی، دا به موږ جوړ کړو، څه مسله نه ده. ته موږ له دومره خدمتې نه کوې نو موږ به تاسو دا نه شو کولی. نو دا زما د ژوند غټه حادثه وه. خاصه ونټي ماما، درته ووایي وقیر تاسو ډېر تیز ډرایوینګ کوئ، د هوا سره خبرې کوئ، خو درته ووایي چې په تاسو د حکومت د وجې څه پریشر نه وي، تاسو ته څه نه وایي، څه دباو وغیره چې تاسو دومره تیز ځئ؟ دا خو جی اکثر که ما حدیث هم چېرته مخې له راغلي نو باقي غلطي زما نشته. جی هغه ته پته ده چې دا سیونټي ماما یو کلیئر سړی دی. جی او دا په ډرایوینګ په اصولو باندې پوهېده، نو ماته په دغه وجه هم څه نه وایي. او نور زه الحمدلله د خپل حکومت سره هم په پوره پوره مرسته کوم. په بعضي وخت کې چېرته مطلب دا چې ټینکونه غرونو ته نشي ختی، نو هغه بلې سیونټي باندې خېجومه، د سیونټي باندې ټینکونه بره خېجوي غرونو ته، بره خېجومه د غره سر ته بیرته دی راکوزېږمه. دغه شان چېرته د راشن لوی نو هغه ټریلې والا راکاږمه چې بندې شي. دغه شان کله نه کله په هوا کې هلیکاپټر هم ټیرې پنچر شي، کنه چېرته په هوا کې پکې غنه لاړه شي. نو زه په هغې پسې مورځم، مطلب دا چې پنچرې والا لګومه. نو دغسې هغوی ما سره پوره پوره تعاون کوي، هغو سره کوم، هغو ته پته ده چې دا خو زموږ وفادار سړی دی. جی خاص سیونټي ماما، درته ووایه چې راځه لکه چې دی راوړو سیونټي میډم خارېدل چې چرته دی مړه ته، خو شرمول کې سړی چرته زموږ کور ته خطا کړی، بل ځای ته ورغلی، خپل کور ته به تللی وای. کنه خدای دا سیونټي ماما چې ته بالکل ضرورت نشته، الحمدلله موږ ډېر زیات ماړه یو، خو که داسې روټۍ پروګرام را لوکو جو خبرې چې تاسو وایې خیر دی. زه داسې وکړه، لاړ شه شپږ شری چرګان راوړه، 200 روټۍ راوړه، او نور دا مېلمانه خو صرف دوه کسې دا دومره نه خوري، اوسه نه موږ ماړه یو، سلاد ملا دوه سره راوړه، یو 3 کیلو. زه لاړ شه. خان سیونټي ماما، تپوسونه خو موږ ډېر زیات وکړو، خو درته ووایه چې هغه کوم مرغۍ ده چې په هوا کې تیز ځي؟ دا خو جی بله ورځ خلکو دا سوچ کوو چې دا به کومه مرغۍ، خو دلته شړې کړ پر روډ باندې را روانو، نو مایه اوچت روانو په هوا کې، مایه چې ورې دا ډېره ښکلې مرغۍ ده. ښه جی سیونټي چې دا ټاپ ګیر مې ور ورکړو، دا مرغۍ مې وله مایه ومې واهو چې کته را ولید، نو رانه مالانه مې کړو شیر داود هوټل کې. بیا مطلب دا دی چې دغه مرغۍ پخه کړه، خو په مزه مو خوړه. نو که څوک هم تپوس کوي نو ګوره دا خبره یې نه کوي، ټول نو تیزه مرغۍ چې دا مایه دی. بلکل ماشاءالله دماغ هم ډیر تیز دی، خو درته وایي چې غټ شي کنه نو سب جوړیږي مخکي. زما خو موټرسایکل مار لږ تیز چلاو، دا اوس خو زه لږ سو شیم. دادا د براته ویل ګوره وړوکی او ځان به خوکې، نو موټرسایکل تیز مه چلاوه. نو زه دغه په وینا مې عمل کړی دی، نه موټرسایکل تیز نه چلوم، خو چې زه کله غټ شم نو انشاءالله زما خیال دار چې یاره زه دغه جوړ شم، دا ډانګتر جوړ شم. خجی ډانګتر جوړیږي، ډانګتر جوړیږم دا خلکو ته کنه هغه دغه چې کوي هغه څه شی ورته کوي، ولیږي چې شی ورته کوي. بالکل هغه بل هغه پیړې میړې ول ورکوي کنه. نو زه به هغه ډانګتر جوړیږم چې د خلکو مطلب دی چې خدمت وکړم کنه. بالکل ستاسو خبره په ګل بدله، خو چې ډاکټر جوړیږي نو د غواو جوړ شه، ځکه چې پیړې میړې خلک انسانان نه ورکوي کتونکو ته پته ده. بالکل تاسو صحیح وایي.
خاص ونټي ما ته بوسونو خو زیات شو خودره ته وای چې تاسو سره مقابله نه تلې د کلی په سطح یا چې مړه چرګ می راوړه یله کړه ته ما چرګان ویلو ته څنګه یو چرګ راوړه مې مرمانه بس تاسو په کور کې یو چرګ وان او کوم ځوان دی مړه بس شرم وکړه چرګ دا چا دا نه سیب دی زن یا الله دې غار کې ته زمو چرګ را پټه کړل نه سیب دی ته زنه په چم دا دا جام دا ما سلطان دی و ما زمو نه را پټه پټه دی چرګ مړه اوف مقابلے کلی دی د کلی پستا د ضلع پستا د صوبے پستا یا دمک پستا ڈرائیور یا خما گورا داخو تاسو په فیسبوک هم کتلی او په ټي وي مراغل د مازنی مقابله به تاسو کتلی جی بالکل نور مخکې به په کلیواله سره ما مقابله کولې به ځلې ته وتم بیا سو بیتا بیا د مرګ سره اوس الحمدلله بین رقمي مقابله کوم او په تیر هفته کې به تاسو کتلی د مودونو مخې مقابله مقابله کتلی او مودي بسر کوي کوتي والے تاسو بیا دي بالکل کتلی او اوس د چلې چې ما مقابله په انګلند کې نو تاسو دا سمېسو دا وادونه هم تاسو ته اورای کنه جی او خلک په انتظار دي نو زما مقابله له او تاسو خپل دغه وګړي د خوراک پروګرام بل وکړي درو قرار ته زور زما وته وایم جی لا یو اخیرې د روټۍ س همزه جی ما تاسو اوس را راو وړي جی مهرباني ډیره مهرباني ګرانو کوتونکو تاسو وری د سوي ما چې ډیر خډ ریور دی او مونږ ته هر څه ویلو نو ان شاء الله تاسو بیا ملایو